انتہائی خو غرور جناب مولانا عطا اللہ صاحب داغی بچے مولوی عرفان اللہ صاحب او نور علماء کرام پدی کلی کی پدی محلہ کی زمونگا پما شمان بند محنت کی او داغ محنت تپارا تاسو داغی تعاون کوئی خپل معشومان ور کوئی داغی پسلسلہ کی نندا محفل دا غونډه منعقده شو چې دې معشومان محنتونو کو امتحان واخستل شو او داغ امتحان نه پس اوس نتیجه منعقد کیږي. معزز مسلمانان ورونو دا د دې کلی د پاره انتهایی د خوشاله خبره ده. دا مدارس، دا مساجد، دا علماء یقین اوکا پا دی خبرا چه دا اللہ جل شانوہو دا سے نعمتو ندی چه دا دی نعمتو نو مثال پا دی زمانے کی نشتا دا گمراکولو دا پارا پا غلط علارا لگولو دا پارا او دا اسلام دا سپکاوی دا پارا د اسلام نه په بل اړخ بوتلو د پاره ډېرې لارې شته، لیکن دا علما کردار ادا کوي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. اول بنا ادا کوي نبی علیه الصلاة والسلام وفرمیل ان العلماء ورثة الانبیاء، دا علما دا د انبیاء علیه الصلاة والسلام وارثان دي. او د انبیاء علیه الصلاة والسلام کی بیا آخر کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے چھے دا نبی علیہ السلام دا خلی مبارکینا دا نبی علیہ السلام دا رول دن او دا نبی علیہ السلام دا ہدایت مثالونا دا حدیث پا کتابوں کی موجود دی. یو روایت کے رازی نبی علیہ السلام فرمائل چھے زما اوستاسو دا خلق و مثال دا سے دے یو انسان دے او دے انسان خستا مزیدار کور جوڑ کو او دا کور جوڑو نا پس دے یو بل مرگری تاوی چھ مرگری لاشا او ما دا دسترخان اچولے دے پا دی کسما کسم نعمتون دی خوراک تے اسخاک تے او باہر چھتا سرسوک ملابی گی نو آغا تاوی چھ راشا او پا کور کے خیرات تے دعوت تے صدقہ دا او دسترخان ویڑ دے راشا خوراکو کو بیازا. نبی علیہ السلام دا دی مثال پا ذریع سرا سسمجاول غاری او دا مثال نبی علیہ السلام فرمائی چی اللہ ما تا فرقتی راوستی او بعضی روایتو کی رازی چی دری فرقتی وی بعضی وی چی دو فرقتی وی مختلف روایتو ہم دا بخاری شریف دی یو وی چی مثال بلا پیش کئی بلوی او دے دا بلوی او دے خودے خدا خو پیغمبر دے او دا پیغمبر سترگی او دیوی او زریوی خوی نو یو پا کدا مثال پیش کو بیا دا بل پا کیوئی چی تا خدا مثال پیش کو لیکن اس دا دی مثال تعبیر امرات ہوا یا دا دی تشریح موسکا تفسیر موکا یفقہا چی دے پی پیم شی بیا پا کیو آواز لگئی چی دے او دے بل پا کی بیا آواز لگئی چی او دو خود دیں خدا خو پیغمبر دیں او دا پیغمبر سترگی او دیوی زلی او دنوی زلی وی خوی چنانچہ انبیاء علیہ السلام تا پا خوب کم چکم حکم ملوشی داغی حیثیت ام آغا شانوی چی سنگا دا جبریل علیہ السلام پا ذریع سر قرآن نازلی لکا ابراہیم علیہ السلام پا خوب کی بینی دا خپل زی زبحا دا اسماعیل علیہ السلام زبحا پا خپل خوب کی بینی او داغی نبا وجود لگیا دا ابراہیم علیہ السلام پا غیب آن دے عمل کئی نو دا انبیاء علیہ السلام خوبم سدے وحید نوی تعبیری بیان کرتا دی مثال نو داغا مثال تعبیر بھی ایسا بیان نہیں ہوئی گورا دا چکم کا سکور جوڑ کرے دے دا دی مثال دا سدے لکا دا اللہ جل جلالہ دا کور جنت تے دا دا سرخان پا دی دا نعمتونا پا جنت کی نعمتونا دی اللہ زموستا نصیب کی او دا چکم کا سبار لے گلے دے
نبی علیہ السلام فرمی هغه فرښتې وي وي دا کوم کس چې بار لېږلی دی دا څوک دی دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نبی خبره خو له اساس سره وویسته من اطاع محمدا چې کوم انسان د محمد صلی الله علیه وسلم اطاعت کوي سبه کیږي د الله اطاعت کو دی به جنت داخل شي د جنت نعمتونه به ورته میلو شي او چې کوم انسان د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عصیان کو نافرمانی وکړه د الله نافرمانی وکړه د جنت نه محروم شو نو همدغه شان چې په دې زمانه کې د دې علما کرامو دا علما کرام تا ته نیغه لار ښیي نو چا چې د علما کرامو خبره ومنله دنیا و آخرت دواړه ښایسته شو بل حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي وایي زما مثال داسې دی انی انا النذیر العریان چې څنګه نذیر عریان وي نذیر عریان څه ته ویلی شي د عربو په زمانه کې د قام قبیلو جنګونه زیات وو د قام قبیلو څه زیات وو جنګونه الله زما استاد جنگ جګړه نه محفوظ کیا جنگ جګړه ښه شی نه دی په وړه وړه خبره باندې انسان جنگ جګړه کوي نو جنگ جګړه د قام قبیلو زیاته وه یو قوم برو لګېدو بل قوم سره جنگ بل قوم برو لګېدو بل قوم سره جنگ نو دغه جنګونه زیات شو نو هغې به څه کول یو قوم به لږ یو په بل قوم باندې به حمله وکړه تاسو ما ته متوجه شي هغه خدمت والا به خپل کار کوي یو قوم به لګي او په بل قوم به حمله وکړه نو پای کې به یو خیر خان راپاڅېدو او هغه خیر خان به دې قوم ته اعلان وکړو چې ملګرو یو کس یو قوم را روان دی په تاسو باندې حمله کوونکی دی نو دی به وي هسې نه چې ته دروغ وایې نو چې کله به هغې د ده په خبره باندې یقین نه کولو نو ده به خپلې ټولې کپړې لرې کړي ټولې کپړې به یې لرې کړي او چې کپڑے به لري کې عجیب به یقین وکړو چې هو دا خدای رښتیا وایي نو انی نذر انا النذیر العریان نبی علیه السلام فرمایي چې ستاسو لپاره النذیر العریان امزو چې څنګه هغه یو کس لګیا دی او د خپل قام د قبیلې د تصدیق لپاره خپل کپڑے وستی نو دغه شان ما ستاسو لپاره هر څه پریښی دی کاش تاسو زما په خبره باندې یقین وکړي کاش تاسو زما په خبره باندې یقین وکړي او نبی علیه السلام به فرمایله کتا اسو ته هغه علم راغو کوم علم چې ما سره دی نو څه به کیږي لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا تاسو به خنداګانې کمې کوي او تاسو به جڑا بیا زیاته کوي تاسو به جڑا زیاته کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله عرض او خودل جنت مخودلو جهنم مخودلو او په یو یو نه په سو سو موقع باندې نبی علیه السلام جنت او جهنم ولیدو نبی علیه السلام په زمانه کې نور تندر نسی په جنه کې نور تندر ټول وی خوې کې نه مرګري ستړي هونه دي نور تندر دی ولې نو په دغه وخت کې د نبی علیه السلام سنت دادې چې راغون شي مونږ کوي نبی علیه السلام اعلان کوي راغون شي مونږ کو چنانچه نبی علیه السلام مونږ کوي او دومره لوی مونږ کوي دومره لوی چې صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین ستړي شو او حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها فرمایي چې په ولاړه باندې په ما باندې سچلو شو بیهوشی را باندې راغله او به مې راواخېستې په سر باندې مې راواچولو دومره زیات لوی مونځ کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه مونځ نه فارغېږي بیا نبی علیه السلام مختصرې غونډې خبرې کوي نور عالمان ورته خطبه وی امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ورته خطبه نه وی بس دا خبر دی اوسو وایس خبر دی ورو منه خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم داو کا چې دانن چې کوم نور تندر نیولو نو دا هغه زمانه کې د خلکو عقیده و او مسلمانانو یو درخواست تر تکو منه یو خبره کنا درخواست تا دی چې کله تاسو له علماء کرام عقیده سمای نو تاسو په شک مکوئ اغه عقیده تاسو والی چې کوم تاسو علماء کرام زکه د علماء کرام د خپل ځان لپاره نه وای چې کوم عقیده د مفتی نعیم صاحب د احمد برکاتو هم په درس قران کې تاسو بیان شو او په هغه عمل وکي نو د مفتی صاحب نوم په اخبار کې نه راځي او نه ولا څوک انعام ورکي او نه ولا ګورنمنت سهوده ورکي خدا علماء کرام غواړي چې تاسو عقیده سبا صفا شي چې د قیامت پر ورځ الله جل شانو ته بیا ګرم نه وي
عقیده ډیره ضروري سیس ده نبی علیه الصلاۃ والسلام یو ځل تبوک په سفر باندې شپه تیره شوه د شپې باران شو سحر مونځ نبی علیه الصلاۃ والسلام کوي او چې کله سحر مونځ نبی علیه الصلاۃ والسلام کوي مانځه نه پس صحابه کرام متراتو شو وې دا باران او باران وې دا باران باران نو دا انقلاب و دا انقلاب و څنګه انقلاب و نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې په دغه شپه کې څوک کافران شو څوک مسلمانان شو یا رسول الله دا څنګه چلل وې بعض خلکو چې وې چې دا باران دا د الله رحمت دی مطرنا بفضل الله ورحمته دا د الله په فضل باندې وشو دا د الله په رحمت باندې وشو دا د الله جل شانه کرمو ویداست شو الله فرمایل فذلک مؤمن بی دا فما باندې مؤمن دی ایمان وروړو وکافر بالکواکب او دستور منکر دی او کوم کسانو چې دوی د فلانی ستوري فلانی ستا لاړو او فلانی ستوري فلانی ستا لاړو او دا قشان لګي او د دې وجه نه باران شو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل وی الله فرمایل چې دا څوک دی مؤمن بالکواکب وکافر بی وی د دې انسان ایمان په ستورو باندې شو په ما باندې نه دی نبی علیہ السلام ورته عقیدی سلوکا چې باران او سوکې لګوي دا الله جل شانو کې نو د مانځه نه پس نبی علیہ السلام راتو شو خبرې کړو منه خبره دا وکړه چې تاسو یو عقیده ده هغه عقیده څه ده هغه عقیده ده دا هغه به وي چې کله یو لوی سړی وفات یا لوی سړی ماشوم را پیدا شي چې دنه به لوی سړی جوړیږي خټ سړی به جوړیږي او دې پیدا شي نبی علیہ السلام فرمایل وې دې خلکو بسوي دې خلکو بداوی چې دا د دې وجنه د انور تندر نیولې دي د سپګمې د تندر د دې وجنه دي د نبی عليه الصلاة او په دغه ورځ باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم بچی ابراهیم وفات شوی ابراهیم وفات شوی ابراهیم چې کله وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر خفا نبی عليه الصلاة والسلام جاړي د سترګو نه اوښکې بهي او نبی عليه السلام فرمایل ان العين تدمع د سترګو نه اوښکې بهيږي والقلب يحزن او زړه مې خپه دی ان بفراقک یا ابراهیم انا محزونون اے ابراهیم ستا په فراق باندې او ستا په جدای باندې زه ډیر زیات خپه او صرف زنیم خپه زما دا ټول مرګري خپه دی نو ابراهیم چې دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام بچی دی دی وفات شوی دی نو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې دا د دوه د وفات د وجنه دا سورج ګره نه راغله بلکې دا سدي دا د الله جل شانو طرف نه سدي دا نخی دی الله چې څو وخت غواړي خپل نه خیر ولېږي نو دا الله خپل طاقت خي خپل قدرت خي خپل قوت خي یو عقیده دا سمکا او بیا نبی علیه السلام فرمایي چې ما جنت او جهنم ولید جنت او جهنم ولید بالکل د دې قبلي طرف ته چوي کوم دیوال نه لکه څنګه خلکو ته سکرین لګي اوم دک شان الله جل شانه نبی علیه السلام ته جنت او جهنم خي او نبی علیه السلام فرمایي جنت او جهنم کې مسولید تفسیری حدیث ته صرف د جنت دا خبره کوم وې جنت کې میولید یو مزیدارا د انګورانو غونچه ده غونپکه ده او ما ورته لاس ورواچولو وی لاس مې ورواچولو وی دومره عظیم و شانه غونچه وه که دا مې راخیستې وی نو ټول دنیا ټول خلکو به تر قیامت پورې دا خوړې لیکن دا به ختمه شوی نه وي دومره عظیم و شانه غونچه وه خو لیکن بیا راواپس شم تاسو وکته وی چې دا ما بار بار ورکوزیدم او راوچتېدم وی دا جنت ته مې ور لاس ورواچولو او دا جهنم دا غړمبار مې ولیدو او دا شغلې مې ولیدي دا غ شغلو د وجه نظر واپس شو نو جنت او جهنم رسول الله صلی الله علیه وسلم لیدلې نو نبی علیه السلام فرمایي انی انا النذیر العریان زه تاسو زفار نذیر العریان او نبی علیه السلام فرمایل و زما او تاسو مې انسان لاس دی لکه یو انسان اور بلګي او دا اور بلولو نه پس دا پتنګان دا ماشی مچان ورزی په دې اور کې ورغورځي او یو کس لګیا دی ځان سره صادر نیولې دی او بچکی یې چې مورځي لیکن هم دغه شان دا پتنګان او دا ماشه مچان ورځي او په اور کې هم دغه شان ورغوزیږي نبی علیه السلام فرمی زما مثال هم داسې دی الله د جهنم اور لګولې دی الله دې زما او ستاسو حفاظت وکړي پښتون سړی خو چې په تیښ کې راشي او په غوسه کې راشي الله دې زما او ستاسو حفاظت وکړي نه څه وایي وي دوزخ ته پېزه ما خو ده سره نه روغم داسې ده کنه وي دوزخ ته پېزه ما خو ده دوزخ ته چې لاړ شي پته بده ولګي نبی علیه الصلاۃ والسلام سو فرمایل اوفو دومره خطرناک اور دی دومره خطرناک اور دی چې یو انسان د جهنم د اور نه راوباسي او د دنیا په دې اور کې ورواچي نبی علیه السلام فرمایي دی انسان د سکون ملوشي او دومره سکون به ملوشي چې د انسان ته په کې خوب ورشي
خوب په کې ورته ورشي نو د جهنم دا اور دومره خطر دا مو مؤمنه مسلمانه چې دوزخ ته به زمو دا کم نه دا سمګو نبی علیه السلام فرمایي زمو تاسو مثال هم دغه شان چې دوزخ اور الله جل شانه ولا ګولې او هغه اور زله ګیمه تاسو ته بچکم چې مزي مزي او سنگم بچکم قربان د نبی علیه السلام نه انما انا اخذ بحجزكم و تاسو مې د دې زنه نیولې حجز دې ته ویلې چې کوم چې موږ پر توغاق ته تاسو دا کبړیا والا چې ویني نو کبړیا والا چې یو بل لا کبو کې دغه زینه قابو نه سي لکه ویګیرو د نبی علیه السلام فرمای انما انا اخذ بحجزكم و دې دغه زینه وینم تاسو او تاسو څه کوي تاسو زما خبره نه مانی زرتم جهنم ته موږ ورځي ګو بیا موږ ورځي ګلې نو عرض مې دادې خبر رانه لویږي چې دا علماء کرام دا زموږ سر تاجونه دي دا څوک دي دا ان العلماء ورثه الانبیاء او دا حدیث خو زه په خلکو باندې یادومه تاسو مرا سره یاد کړئ ان العلماء ورثه ال... وای ما سره ان العلماء ورثه الانبیاء یاد کړئ دا حدیث خو از عرض کې خلکو باندې یادوم دا حد ضروري حدیث دی ان العلماء ورثه الانبیاء دا د انبیاء علیهم السلام وارثان په دې کې دا نه دی ویلي چ فلانی عالم فلانی عالم فلانی عالم مونږ و فلانی عالم و فلانی عالم نه مطلق نبی علی ان العلماء ورثه الانبیاء علماء کرام بعضی مختانه وای چون کې د دې مولانا سب داسې داسې کار دی لحاظ داسې داسې دا نتیجې ته خپل راوستي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نتیجې ته نه روباس عالم عالم دی بس زما د سر تاج دی وای عالم عالم دی خو زما د سر تاج دی چې ما تاسو وای زما د خیر خایه ده پاره زما د خیر خیاده پاره علماء کرام لګیا دي خپل ګری په مدرسو کې سپینی کې خپل ځوانه په مدرسو کې بوډا توپ د ورواز چولې یقین وساته دا علماء کرام خپل بال بچ پاس پتان کې پراته وي پکړ باندې پراته وي بیبي پکړ باندې پراته وي لیکن تا نه منزل ځان را رسې یره منز سوق نشته باران دے جڑے دا زبر اعظم تب راضی بل بند راضی پتہ نہیں سوک راضی کنے راضی لیکن مولانا سب جان را رسیر باران جڑے دا اسنا جم ور کولو ور سوکنی دا علماء زمون گا خیر خادی ان العلماء ورثه الانبیاء دا د انبیاء علیهم الصلاه والسلام وارثان نو دی زمون گا بچو تا قران دی پدی باندې به اعتماد کو ان شاء الله کو بکن ان شاء الله او بیا دی ما شمانو قران یدا سنه خسته خسته امامي فسر کړی دی امامي فسر کړی دی نبی علیہ السلام سنت سره دی ول امینه محبت پیدا کړي سنت سره مینه پیدا کی لګیا دي نو دی وجنه قران ورته خی قران الله جل شانو را لګله هدایت د پاره بس اوسو خبر کوم بیا خبر لرنم خبر لوی ګرانه تاسو شوق او محبت ماشاءالله زیات قران الله جل شانو سره را لګله لګوي هدایت د پاره نن سبا مساجد کورونا یو خبر درته کوم خپکیږي زما مسجد دی تاسو بلیدي سو زلمی ویلی دو ماشومانو د خپل کورونو نه په دې خپګې کې دا صرف زما جمعات نه هر جمعات کې بدا غالي تاسو په جګړي کې جمعات نه ماشومانو د کورونو نه هغه قران پاکونه چې په کوم کور کې پراته دي هغه را روان کړي په الماره کې کی عبد الله داسې ټول جمعات زمونږ ډک شو سلې وروړي لګوي لګوي سلې وروړي وای خبرو کې کنه سلې وروړي دې چې خلک په تلاوت کوي نه دې له نه وروړي استاد جمعت خلاص کا یقین ہو ساتھ امدی پدی نے باندھ دی استاد جمعت خلاص کا تو جمعہ تل مارا دے ڈکی وی پر جمعہ کی دی پدڑی پر ٹی وی لگیا بھائی خوم منگا تے خلاص کا پکور کے دے ٹی وی زیشتا پکور کے دے وی سی آر زیشتا پکور کے دے یو پی ایس زیشتا پکور کے دے موبائل چارجنگ دے پارا زیشتا پکور کے یو یو نے پنزے پنزے واش روم نشتا او خیڑی الماریم شتا لیکن چې زینې نشته سره پاره نشته رغوي ته قران د پاره زینې نشته هغه جمعه تر وړي هغه قران پاکونه چې کوم ضعیف شوی استاد زړه کې سود هغه مرګري کوي ماشاءالله الله دې زندګۍ کې برکت واچي هغه دا ضعیف قران پاکونه یو دغه کوي هغه ته به ډیر خبرې ته سونه خلک قران پاکونه هغه لري وړي نو دې قران سره مینه پکار ده نو قران د څه کتاب دی لګوي لګوي د څه کتاب دی د هدایت کتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مقاصد چکم بیانیږي یترو علیهم آیاته چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د زندګی مقصد د قران عظیم شان تلاوت خلکو ته کودل خلکو ته کول لی نبی علیه السلام صحابه کرامو ته تلاوت اوري نبی علیه السلام صحابه کرامو ته تلاوت اوري او په مختلفو طریقو سره او ګور نبی علیه السلام الله نه سوال کی چې الله دا یو ځکه یو طریقې سره دا زما دا مخلوق زما دا امت
دي قرآن نشي بيلي فبلي الطريق سرا فبلي الطريق سرا أنزل القرآن على سبعة أحرف فهو طريق سرا الله قرآن زي مشان نازلك فهو قراته سرا نقول ما نازم داري النبي عليه السلام يتلو عليه متلاوت بكو ده قرآن كنا بكو لقوه التلاوت طريقة سدا بزار تدا لندي خبركم تلاوت طريقة سدا أوكي مدر ده كنا تلاوت طريقة دادا چه پزان باندی دا سه لازم کا لیکن سنگا چه پزان دی کپڑی لازمی کری دی پزان دی روٹای لازم کری دا پزان دی خوراک ساک لازم کری امده قشان چه تا دا قرآن زی مشان تلاوت پزان نی لازم کری نمافی غوارم تو تلاوت نشکول تو تلاوت نشکول او با کسی دیق رضی اللہ تعالی عنہ او باسی اوزا زمان دی لیکن اوزا رازی والی ابن دخینا چه دا نبی علیہ دا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مرگرے دے کافر دے ابوبکر تاولی اوباس وی دا شان دا نا پتا کہ خدا دا صفت تے چکم صفتن بخاری کی دا نبی علیہ الصلات والسلام دی رازا ز دل پنا در کو پنا ولا ورکا او دا کور نبار عربو کی اسن کچا وقت تیر کڑی دا غی چکم بیٹک وی دا کور نباری دا کور نبار دے بناست ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تلاوت کی او دمر تلاوت کی چ او دمر جاڑی چ خلق راضی دا ماشومان او دا خزی ورته ودری کی دا ابوبکر رضی اللہ عنہ جڑا تاری یعنی دی ورته راغ مرګریا دا تلاوت من کوي ارس کول شم تلاوت نشم من دوره وی خستا پنا می واپس در صاحب کرام تو ګور عثمان رضی اللہ عنہ شهید کیږي پس صبغۃ اللہ ومن احسن من الله صبغۃ ام باقی باندې عثمان رضی اللہ تعالی عنہ مين غرزی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټول ټول اشفل کیا تلاوت کی تلاوت کی پمانزه کی کی نو ان شاء الله پزان باندې لازم کو سبا کو د قران مزي مشان سبا کو لګوي تلاوت بکو څنګه به کو کله کړه کله نه کړه نه فدی مجلس کې پزان لازم کو ان شاء الله سم نکی د قران مزي مشان دونه خیر او برکت ته دومره خیر او برکت دی علماء کرام او تاسو ګوري سپین سپین جامعې چولی سپین پټکی په سر کړی خشتا صفا صفا ګرځي او تنخه تاسو د کلاس فورنم پنی منه په سلورو مچندا لیکن اللہ جل شانہ ورکی دا دا قرآن عظیم شان برکت پکور کے تلاوت کے سورہ بقرہ وایا پیریان میریان نشتا تلاوت کا وا تعویزونا معویزونا نشتا نو خوزا منگا کریم دو برا خرابی دی خفل عمل تا بنو گوری استاجی بس لارا بند دا او چس تلاسا چا منو آقا قرآنی او دکان تا سن رازی او دا نشتا او دا نشتا او چارا بانی سکڑی دی پا ایمان ہوئے لکا عقیدہ صفا کی تا استما بیل عقیدہ بس دکو دا طور دنیا تعویزگر ما سره یې کنه تاسو ستړي خونه یې کنه د ټوري دنیا تعویزګر د ټوري دنیا عالمان د ټوري دنیا پیران او د ټوري دنیا جادوګران دی راغونشي او دی په وکس باندې جادو کوي تعویز پی کوي کوډه پی کوي او زما الله جل شانه وي نغواړي وای کولی شي داخله کو وای کنه ستو ساقیده ده نو جادوګر دی نو جادوګر هر څه دی خو مخلوق دی تعویزګر هر څه چې مخلوق دی پیریان هر څه چې مخلوق دی دا الله جل شانو طاقت او قدرت الله چې نه غوستي او دا ټول جادوګران او دا ټول پیران صاحبان او دا ټول عالمان صاحبان او دا ټول تعویزګر دی غواړي چې د فلانې دی بچي او الله جل شانو ولا مرګ نه لیکلې دی بچکو لې شي لګوي شي بچکو دا عقیده صفا کوي الله دا ذات چې دا الله طاقت ته څوک نرز نو تو اکثر داسې مرګوي تعویز را باندې شوی دی دا شوی دا شوی دی هیڅ نه دی شوی ته خپل عمل صحیح کړه نبی علیه السلام فرمایي پنځه واړه وخت مونږ کوو روزه برکت دی مونږ پنځه واړه وخت نه کوو لیکن روزي څنګه براز نبی علیه السلام الله سره فرمایي تقوا اختیار کا روزي به در باندې را مات شي دا الله په ځان باندې توکل اختیار کا روزي به در باندې را مات شي دا نه کوم او تعویز والا پسې ګرځم او بیا تعویز والا د سړی خکار کوي الحمدللہ ډېر خکار در سکے چلار شي ولا رو باسه شل ضرور دی ما سره داسې دکنه چې رو باسه شل ضرور یو خبر شم په اتل کا باندې یو تعویز پس ولکه په اتل کا تعویز هتیا زرا په یو لاک تعویز ډېر خکې در سجا پیسې د ناجي چې عمل الله سره خکې نه دعا الله تخینه نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې چې پریشانی راځي سکه لګوي دعا کاته مونږ کوي دعا الله جل شانو نه غواړي په کور کې تلاوت کول کو به کنه ان شاء الله نو کم کم مرګره وزه تلاوت کوم نن زبم کوم ان شاء الله ټول مرګره په ځان باندې لازم کو بل د خپل ظالم ځامن او خپل لونه حافظان کو عالمان کو ان شاء الله او دا خبره خو زهر زل کو ها ډاکټر شریف شاه صاحب خبر الله دا غي دا قبر نو نه رکی جزاکم الله ای بس فرمایل ای خپل ځامن عالمان کی حافظان کی
لك دغه عزامن عالمان شو حفظان شو او دي ختمو كي او ده ختم نفس لا سوچت كي يا الله ختم خوكو خو يا الله د دې تلاوت ثواب زما مور او پلار ته اون رسي دی وي بیا هم تاسو ته رسي ښه بیا هم تاسو ته رسي او چې ایم دې پوکو او بی دې پوکو او د دنیا تعلیم دې پوکو موږ منکر نیو فقط تا کین است قبر ته او دا ټول د الجبري سوالونه درته حل کې لګیا دي او د کیمستری هغه کلی درته ورولې او د بایولوژي هغه سره درته ورولې د فزیک ز قوانین او د نیوټن هغه سره درته ورولې نو ثواب درته رسي کنه بر رسي و ثواب رسي نه درسي لیکن د قران سره بسم الله الرحمن الرحيم وای او ته به ثواب درسي ان شاء الله خپل زمان به حافظان کو کنه ان شاء الله چا حافظان کو بیا به خوري کم زینا چا حافظان کو بیا به خوري کم زینا لګوي هم دي علمانو پس تاسو خندا کوي چې مولانا سیب دلتم خوراکو کولتم خوراکو ابیا وی خوري کم زینا ان شاء الله ورکی چکم الله چکم الله اغاټو کټو کبانو تو ورکی اتیانو تو ورکی او ازمروت یا ورکی اغه الله قادر نه پدی خبره باندې ستا باشم تو ورکی ورکی بکنه ورکی او بس اخری حدیث نبی علی السلام دغه شان صحابی راضی یا رسول الله زی غټم او دای اورور می بس تاسو رچنه چنه کیږي او ټول اور استا سره ناشتي د دې لیک په کچ نه کی پیسي غټی ټاټکی ماټکی ګرځي کنه چه سه پیسې ګټي نبی علیه السلام ورته فرمایل وای کی دې شي دا تا ته چې کوم روزي ملاویږي کنه دام د برکت نه ملاویږي نو چې اوس دې حافظ کو عالم دې کو استاد ټول کو روزي به چا برکت نه ملاویږي د دې عالمانو د دې حافظ د وجنه ملاویږي الله دې مو طرف دې باندې عمل کړو توفیق راکړي صلی الله تعالی علیه